دا اوس قبلتین جماعت دی، نو دا اول قبله چې ده نو دا نخې ورکړې ده، دا مسلې نخې ورکړې، اول قبله دې طرف ته وه. چې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته جبرائیل امین راغی او ورته وایي چې مخ بدل کا او رخ بدل کا کعبه شریف ته، که نو داسې راتاو شو، داسې راتاو شو او داسې راغی. بیا دې خوا رخ شو، نو اوس قبله دې طرف ته، اولنی قبله دې خوا او دلته بیا دا اړه راغی، ځکه دې ته قبلتین وي. او عشر مبشره دلته شوی چې لس صحابان ته د جنت خوشو خبري دلته ملاو شوی.